رحیم زه محمد صالح افریدی د پښتون ټی وی نمائنده دلته مونږ نن روغلی یو د اکووی کم روډ چرای ډیر وخت نه دا روړه واغه په چولې کور په نه کوي نو دا حالات او دا غو تو سلو خایو الته به مشرون نه پختنه کوي چې تو سلاتا د غروړ نه تکلیف شته یا نشته راي کور په نه کوي الته احتجاج هم شوی وو او دا ملګریو نه پختنه کوي تو سوال د غروړ حالاتو کسو بابا موجودار اغنا میں پختنے کا روڈ بورے کے آجی شاد اکبر خان روڈ تو سلسلہ تکلیف تھے روڈ نہ سے بدا تکلیف تھے کنا چیو گاردو نہ یو ویلے وقت کری بیڑ کی مشمون تن شت پٹو پاولے بلی منگلا ٹھول دے مسالہ دے اوپر نہ جوڑا کڑی رو اوپر پہ پونا ٹھول شلا بولی پر لختو کی منگلا دا گھر تکلیف دے اوپر چوبی رو بس ہے دا ڈر گھر تکلیف دے گاردو نہ ڈر تانگیو او دا روڈ سلسلہ نہ جوڑا نو والا چا مخ کی سو وقت مخ کیندا جلوس جلگائے کھڑی وا ودلتا جلسہ یو کړل سه با بیا ول شي با ضربي کو کوري ورزن ما په تیس کړو بس بیا نه سه تیس کړو موږ له خوښ د ګردونو او خوښ د غو پټه کلی بیا په پونه موږ ټول شلولې دي سه او په دای نه کلیو کې وبس راسي نه غي ټینګ کنه جمعه دا غلط تکلیف ده او مې نه سم نه تاسو څه مطالبه وره مې نه سم لمګ دای چې مې ربونی د کور د ضرب شي ور تکلیف ما جوړ د غوام پر موږ ډیر غټ تکلیف ده غوام له بس سه با ډیر مې ربونی موږ سب دا ټیم کې بل مرګره موجوداره هغه نه پښتنه کوي دا روډ بورې کې ملګری نمر گلابت خان نما میرون ز د دغزی اوسې دن کیم دا روډ تو سی وینو چې ډیر وخت نه د خراب تای او کور په شور رہی دا د ټیکادور سستی هم کې دی شي او د ګورنمنت طرفه پیل پوس کې دل یا نه پوس کې دل هغه هم کې دی شي خو د خلکو له ډیر زیات تکلیف تای زکه چې په دا روډ باندې ګارد هم درې په دا باندې موشمون کلی هم سنجدي دکونه هم دی وسره چې هغه نه مطلب د خلکو له دی بیمورو او د هغه ډیر زیات خطر رو نو موږ د ګورنمنت نه هم د اپیل کوو د چې کم اعلی احکام دی پوه شول غونه موږ د اپیل کوو چې هغه تر زر په دا روډ باندې د کور مکمل کړي چې خلکو له د خلد د غنکسون نه بچ کړي شي مهرباني موږ سبرا ټینګ یو بل مرګره موجودار اغنه په پښتنه کوو ملګری نو مارسرو کاشف کوم څه تعلق سوته کو ویسا دا روډ نه تاسو له څه تکلیف ته نو یې بعد ګرد دینه مر دینه وره دلې مسالې وی پیر ډېرې او مینا سم نن څه مطالبه وره والا چې پدا نه لاګي بس یې جوړ به شي او نو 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 هلته موږ سره یو کس موجود راي اغنا پښتنې کا روډ بورې کې السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر ډېر مننه چې تاسو د غزوی له رول له او د غروډ او د خلکو چې کم دي تاسو دومره غو کړلو چې یاره وخه یو د کیمرې پسترګه ایمونګ مینېلا ایم پی ایل چې د خلکو له تکلیف لري یو بل مرګره موجود را یغنه پښتنې کو ملګری نو مر سره شرف زال افریدی نو ما د توسل خپتن دو ډیر ډیر مننه چې تاسو مونږ مطلب روغت مونږ نه تاسو د پښتنې مختنه ولې ولکاو دا روډ بورې کې څه بل غوړي ډیر ګاردونه او بم نه چوي او جوړوي ام نه ډیر واخنه د بورې کې څه بل غوړي دا روډ خو تقریبا د دریام کول روان دی او هر یو مطلب چې ډیولاپمنت کیږي او کور کیږي غازر تر زر کول په کور به ځکه چې په هغه باندې تاوان بیا کم کیږي حکومت لاندې فائدہ وي عوام لاندې ریلیف وي حکومت لاندې بیا مطلب تکلیف نه جوړیږي وای د کروڑ دریام کول لاون دی چې دا مطلب شروع رہی و د خلکو لپاره ډیر زیات تکلیف ته د روډ نه او په دا باندې هغه شون ته په تیزی سره کور نه راون وی وبر سکورو کې درې ورځې چټي وی بل ورځ سکورو کې بیا پنځه ورځې چټي وی دا شون ته کله یو مسالې وی کله بل مسالې وی دغه وجه نه په دا روډ باندې ډیر سستی وو او خلکو لپاره ډیر تکلیف ته حکومت نه موږ د مطالبه دو چې مطلب په دا باندې زر تر زر کور راون کی کني دا خلک بیا په احتجاج باندې مجبور کیږي او بیا به مطلب خلکو لاندې تکلیف وو حکومت لاندې انت نه تکلیف وی ایم این ایس ایم نه تاسو څه مطالبه راو څه پیغام یې ورکوم ایم این ایس ایم غو ټولو خلکو لپاره پاته راو چې کومه کارکردګي او څه شی شروع کړی دی په ورسه دی ټوله دنیا لپاره پاته دومره لوز ایم این ای موږ په تاریخ کې پچتا په دا مطلب ان 44 45 کې نه راغلی او بس الله دې خیرو کې په ورسه دی ځکه چې بس یو اسلام آباد لیدل دی او هتا بود لیدل دی خپل لوکینه خپل هلکره مطلب سره هغه هغه څه توجه نه ورکوي چې کومه حق دور دو حالانکه دا مین روډ دی دا باندې تقریبا وو ته کومونه پروت دي او په دا باندې روزانه تقریبا د 20000 نه 30000 خلکو پرې ام دو رفت دی دا نه ته تیرو پرې نو دا په کوربو چې ته مطلب څومره زر کې دی په 15 شپږ میاشت کې نه نه کول په کوربو او بل دا داسې نو چې د خپل روډ لا فندونه حکومت ترپا ملويږي د روډ لا چې کم فندونه ملويږي هغه یو متحده ترپا ملويږي